اے دلوی شان مالکا اے د درس جهان مالکا اے دلوی شان مالکا اے د درس جهان مالکا ترڅو به داسې مظلومان په سترګو سرو ژاړي ترڅو به داسې وږي تږي په غرمو ژاړي د جاګیردار بچي ته وګوره په سور پروت دی زما بچی دلته د لوږې نه نسکور پروت دی د جاګیردار بچی ته وګوره په سور پروت دی زما بچی دلته د لوږې نه نسکور پروت دی تبې نیولی دی په غېږه کې د مور پروت دی دومره تود شوی دی زه ویم ګنې په اور پروت دی ای د لوی شان مالکه ای د درس جهان مالکه څه به وده شي چې وده شي په ودو ژاړي تر څو به داسې وږي تږي په غرمو ژاړي د نوي دور خو بېشکه فلسفه ورانه ده د نوي دور خو بېشکه فلسفه ورانه ده خلک وران شوی هسې وایي زمانه ورانه ده د ناستې ځای یې پاتې نه شو اندازه ورانه ده د پښتانه لالي نه هم خپله قصه ورانه ده ای د لوی شان مالکه ای د درس جهان مالکه بېوسه خلک په دې پاتې ورځو شپو ژاړي تر څو به داسې وږي تږي په غرمو ژاړي د کور په ور راته څه بل قسم سړی ولاړ دی د کور په ور راته څه بل قسم سړی ولاړ دی زما خوښ نه دی که څوک خپل او که پردی ولاړ دی زما احساس ګوته په خوله دی لیونی ولاړ دی ای د لوی شان مالکه ای د درس جهان مالکه څوک د جومات په دالانه څوک په حجرو ژاړي تر څو به داسې وږي تږي په غرمو ژاړي دا دې څوک نه وایي چې اوس ورځې د مینې راغلې دا دې څوک نه وایي چې اوس ورځې د مینې راغلې دا دې څوک نه وایي چې اوس ورځې رنګینې راغلې اوښکې یې وچې شوې په سترګو کې یې وینې راغلې اوښکې یې وچې شوې په سترګو کې یې وینې راغلې سرتور سرونه هدیرې له ماجبینې راغلې ای د لوی شان مالکه ای د درس جهان مالکه سرتور سرونه په قبرونو د بچو ژاړي تر څو به داسې وږي تږي په غرمو ژاړي راغلو خلکو د خپل ځانه سره سم راوړی راغلو خلکو د خپل ځانه سره سم راوړی د پښتون کور له د ټولې نړۍ غم راوړی ټوپک د سر وخوري بچي له مې قلم راوړی ما ورله فکر د دې خاورې د علم راوړی ای د لوی شان مالکه ای د درس جهان مالکه سړی حیران شي په راپورې دروازو ژاړي تر څو به داسې وږي تږي په غرمو ژاړي ای د لوی شان مالکه ای د درس جهان مالکه تر څو به داسې مظلومان په سترګو سرو ژاړي تر څو به داسې وږي تږي په غرمو ژاړي تر څو به داسې وږي تږي په غرمو ژاړي